ماما ماما السلام علیکم. السلام علیکم. خبر نه دي تاسو سنوم دي ماما شاخیل د کوم ځای د کوم ځای زخه چار باغ ها تاسو څه کار کوي منګه بس زمینداری کوم مرزانو کار کوي کنه مرزانو مې جو پکې وخت نه وخت مرزانو بټیر وته وای کنه ها بټیر وته د مرزانو کار تاسو سمره ټیم نه تقریبا کوي تاسو سمره ټیم پکې تیر شو مې پکې ډیر وخت تیر شو بس سم پرې خو تقریبا سمره تاسو عمر نه کار شروع کړ تاسو خوب ماشا الله کافی تیر مزه دا کاسي ما دا کاسي را بګلی مرزان ما مینه و پر دی ها کاکا مولا را لا ور دی کاکا دا لاس عمر په مرزان کې پښې دا له ګور را بات شوی دی نو بس اوس ارس پرې پاتو دا ور دا مرزان ګیرول دا مرزان می ګیرول ها کوم خو بس تلې وی کاکا باندې تلې ها کبه باندې تا بابا نو باندې نه مخه ما مړ بیکار او تقریبا تاسو مرزان تبا کم کم علاقے تبا تاسو ورتلای ودا کم علاقے د تاسو مرزان راوستل من با پنجاب نام راو پنجاب کې کم علاقے لا کو نامه والے کنا پنجاب کې مړه ډیر زاد دی ګوندل نو ډیر ګوندل تبا تلای او ګوندل ډیر او دا کراچا مړه چا ته ولاړ نو هو چته یو مړه بو یا دو صحیح ده پکه مالا کمال مرزان جاتی پکه مالا کا تاسو ګرځي مرزان پکه جا پنجاب کې دی پنجاب کې دی پنجاب کا مالا کا دا ګوندل او ګوندل والا دا ګوندل او دې خلک په پښتنو علاقې باندې مرزان کم ځکه ډیر دی پښتنو علاقې باندې مرزان کې څو ندی کنه نو ټول بیا سین نه پوری دی دا ته نه سټی تر دا خالي صحیح ده اوس چې کوم دی مرزان اوس دې تاسو دا خرڅوي کله تاسو الله لول وکړه تاسو جنگول به سم مو په جنگول او بس بیا هم دل کو چې با ګلې وشل ور بابا نه نه تاسو جنگول لپاره مو بوتل او جنگول لپاره جنگول بم او با چې با ګلې وشور را با ګلې څه مطلب با ګلې را چې او به تختې دو بس وړ سر به تختې دو کوم هو الله وال بابا تو نه هغه سر به جنگول ګولو کنه چې جنگ به ولا ګولو نو بس آیا و پکیو تختی رو کنه نه سو مټیز بشو او بس آبا مټیز جو پر بیا کنه سکار نی کنه بس آبا آبا الک بو کجی نی بوا الکان نی کنه الکان مردان دا الکان بو نه آو کنه الکان خوب بو کنه آبو تختی دل آو بو تختی نو چه تالی آلو لومون کنه نه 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 بیا خوب ما نه ما مرد سکلیم نه تا نه نه پوری کنه دا والی بس نمیلی خوری نه پنجاک خوطل دیده تفایی بطر خرسی پخیی و لالی و خرسی ما پخپل لاس پا میساتلو او بس او میساتلو جیر مرد دا خدا لالو نه کور بیم چاہتا نه پریخی دا زمونگ شاخیل بابا دی چی زمونگ دا زخو اساسا دا او دا یو دیر زبردست و اللہ پاک دیده لدیر لوی جن او ورکی دا ډیر قابل سړی دی او ډیر زنده دل انسان دی او زم مشر دی او مرزان نه دا بل کار سم کړی دی کنه چرګان مرګان یا د سپو کار یا کونتر کار چرګان کار می کړو خو لګ وخت لګ وخت بس درې کال می کړو چرګان کار صحیح ده د سپو کار سپو کار اوس چې زما خل له یو سلور پینه میشتی بشوی که کتری انا چابود لو بس اغلا پتی کوانا نا چابود لو آها سیدا آبا چرا شی را سارا بی بس پچنگی شی بس بوی زد داول ایدا سیدا شو بس یوی شی ایدا شاخیل بابا اللہ دی عزت یہ ہمارے شاخیل ماما ہے یہ بٹھیر پکڑتا بھی ہے بٹھیر کا شکاری ہے بٹھیر شکار بھی کرتا ہے لڑائی لڑاتا بھی ہے تو ان سے آج بڑا اچھا ملاقات ہوئے بہت شکریہ آپ کا بہت شکریہ اللہ حافظ